بسم الله الرحمن الرحيم. Baca dan kamal jalan di kaki kaki dengan apa yang siapa kaki kubur. زمانی در کنده مسلمانانو، دامیدان دالله رب العالمین در طرف دو خبران و دو بخنیده. من دیر زیر عاجزان و کمزوری و مختاجی. کریم الله تا پدی کلاو میدان مجری کو خبر طول گناونا پخبر کریم الله تا وانهو دعا کی توجود الله ذات تا. وسط کنا برابر کئی دانیر در دا اور و مزرگ کاتبی و پیردہ مزرازی اکثر مطبیج دخل کنا ترتیب غلط شی. زما عزت مند مسلمانانو کله چې صفونه برابر شو نیتونه زموږه استاسو حاضر شو نیت مې وکړو زړه د اخلاص سره دوه رکعت واجب د اورګوټي اختر لمونځ ادا کوم سره د واړه تکبیرونو اقتدا مې وکړه په دې حضر امام پسې وخت مې د کعبې شریف په لور کو الله اکبر. یو سړی دا الفاظ نشي ویلی نو دی چې الله اکبر ووایي او نیت کې دا راولي چې دا اختر مانځه ته ولاړې ما دغه نیت کافي دی. نیت د زړه قصد او ارادې ته وایي او چې کله مونږ تاسو ولا اله غیرک منظور سو د دې نه بعد به د درې زواید تکبیرات کېږي. د یو تکبیر نه به د بل تکبیر پورې د درېو تکبیرونو مره مطلب یې چې صبر کوو کله چې دا درې تکبیره وشو بیا به دا مغرب د دې سنت دا رکعت پوره شي دویم رکعت ته چې پاڅېږو بیا به مطلب چې قرت شروع شي کله چې سورت ختمېږي رکو ته ځو دغه وخت کې درې تکبیرات بې دي زواید او دارنګې هغه تکبیر نه وشي د هغې نه وروسته بیا مونږ تاسو رکو ته ځو دغه ترتیب دی د اختر د مانځه نو ټول مطلب یې چې لکه نیتونه حاضر کوي او د سبونه اهتمام وکړي. اچھا دا کدا کرا کما دا شی زول لگا ہو نن او کئی کندے راو نہ تے لگے رے بچا نیت کوئی اللہ ہم خوشحال کا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والتين والزيتون وطور سنين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر
استغفر الله استغفر الله استغفر الله.